سادات صاحب ډیر تشکر ستاسو د وخت نه پوښتنه مې دا کوله چې په کومو برخو کې د ځوانانو لپاره فکر کوي چې ډیر کار شوی دی چې د ټولنې د دې مهم او اکثریت قشر نه د هیواد په جوړونه کې کار واخلي. آشنا صاحب تاسو ته د آشنا تلویزیون ټولو آشنایانو ته احترامات وړاندې کوم. کله نه چې زه دغې معینیت ته راغلم موږ 5 کلنه ستراتیژي جوړه کړه. په دې 5 کلنه ستراتیژي کې موږ په 5 اړخونو باندې کار کوو. تعلیم دی، صحت دی، سپورټس دی، ځوانانو ته د کارموندنه ده او د ځوانانو ونډه په حکومتي او غیر حکومتي ادارو کې دی. د دې تر څنګ د ځوانان اما فکر ته هڅو لکه شهر رضاکارانه ولنټیر کرونه چې دی په دې هکله هم داشان. تاسو او د افغانستان خلکو ځوانانو ته مبارکي ورکوم چې مونږ د ځوانانو دپاره د ځوانانو پارلمان جوړ کړی. په دې پارلمان کې د افغانستان له لرو پرتو ولسوالیو نه په دې کې غړیتوب لري. پرون یوې جنکۍ وکیلې چې د ځوانانو پارلمان غړي ده هغه د برګي مټال نه راغلې وه. نو په دې معنا چې د ځوانانو پارلمان مستقیما له خلکو سره اړیکې لري او د کلو بانډو ولسوالیو نه په خپل غږ ولایت او مرکز او چارواکو ته رسوي. موږ د جناب جمهور رئیس انتخاباتي کمپاین کې کومې وعدې یو منشور چې د هغې مطابق ځوانان او په ډېرو اړخو کې کار کړی دی. دا کار یوازې زه به مشخص کړم. بالکل پوه شوم. زه به مشخص کړم. یو خو دا تاسې زیر یاد کړو چې برګي مټال چون اصلا د چترال څخه تقریبا د کونړ یو سرحدي ساحه ده او ډېره لرې ده چې تاسې هغې نه غړی یاد کړو. پوښتنه دا ده، اکثریت ځوانان کار نه لري، خیالات یا دا توقعات یې د نوي عصر مطابق ډېر لوړ دي او ښاري مترقي ژوند غواړي. په دې پرمختیایي برخو کې څومره پاملرنه شوې ده؟ کومه بېلګه یې ورکولی شئ لیدونکو ته؟ بالکل، موږ ته هر ورځ ګڼ شمېر ځوانان راځي که هغه په مختلفو کټګوریو کې دي، لکه ډاکټر صاحب، انجینر صاحب چې اقتصادي لوسته دی، کار کسب یاد لري یا کار کسب یاد نه لري. د دې دپاره موږ مختلف پروګرامونه لرو. موږ په راډیو، تلویزیون، اخبار، سوشل میډیا، فیسبوک، ټویټر، په نورو کې اعلانونه ورته وکړل چې ځوانانو که ستاسو اقتصادي وضعیت کمزوری دی په ټول افغانستان کې مزیموار موږ یو راشئ، له الف نه واخله تر مسترۍ تر ډیپلومه پورې. په زرګونو کسان اوس مفت پوهنتونونه وایي. دا ډېر لوی غټ کار دی چې موږ د ځوانانو ته وکړي. همداشان د کار موندلو دپاره موږ د دوی نه سویګانو راټولوو. موږ د کارموندنې ملي کمپاین پیل کوي په ولایتونو کې، دلته په کابل په مرکز کې، په نورو کې. خو جناب آشنا صاحب مهمه خبره دا دی چې راشه لرو پرتو ولسوالیو ته یا په ولایتونو کې د میرمنو ښوونځي دي، خو هغه کې یوه میرمنه د استاذه معلمه نشته په کې، یا د لسم آشنا صاحب دغه مهمه خبره ده. خو دلته په کابل کې په زرګونو د دارالمعلمین مسلکي استادان درته ښیم وظیفه نه لري. همداشان په شفاخانو کې ډاکټران نشته په ولایتونو کې. دلته متخصصین ډاکټران همداسې ګرځي، دلته قاضیان صاحبان همداسې ګرځي، هلته محاکمې بې قاضیانو دي. دغې ځوان ته مې وایم چې ځوانه ماته رضا راوړي او پوهېږي کې لیکي چې افغانستان دپاره خدمت کوم. یوازې د کابل خلک دي، افغانستان خلک دي، که لرو پرتو سیمو ته ولاړ شئ هلته مکتبونه فعال کوي، زه دې دپاره چې موضوع ته ډېر متمرکز شي غواړم. د بهرنیانو په دې مرستو باندې دې کې شک نشته چې په افغانستان کې د ځوانانو ډېرې مدني ټولنې دغه فرهنګي ډلې او حتی په سیاست کې ښکیل شو. ولې دا ډول فعالیتونه اصلا د دې لویو ښارونو نه لکه تاسو چې کابل یاد کو ولسوالیو او اطرافو ته نه غځول کیږي، ولې نه کیږي؟ علت څه شی ده؟ ها بالکل، دا سوال دی کنه. مزام ځوان ته وایم چې راغلی ولسوالۍ نه یې، د کلي بنډې د بل ځای نه راغلی، او په کابل کې یا په ښارونو کې به هر څه غواړی. آیا وطن یوازې د ولایتونو مرکزونه کابل دی؟ راځئ چې په لیکلي نه یې شروع کړو. ستاسو په کلي کې راځئ، په ما باندې څه کېږي ځوانه، په حکومت باندې څه کېږي، په معینیت باندې څه کېږي؟ ته زه به خپل مسؤلیت ادا کوم. ته خو ځوانه خپل رسالت ادا کړه کنه. د دې تر څنګ که ځوان مې پیسې نه لري یا ښه مفکوره
خلری آغا په اقتصاد کې مستری اخیستی ده ولی دی بلچا پیسې دی ځان پګټه دی جمعیه پګټه نه استعمالوي یو ځوان می زراعت انجینری لوستی ده خو کزمکه نه لري الته خو بل څوک زمکه لري کنه اغه سره د کینی دی اغه مفکوره دی راوړوي چې زما فکر ستاسو زمکه یا زما فکر ستاسو پیسې په نه پدې اړخونو کې هم دی ځوان ته وایي چې ځوانه ګیلې منی د څومره ځوانه زمونږ ستاسو په نورو هیوادونو کې دی مفت پیسې دغه کورونو ته راځي نو زم دغه ځوانانو ته وایي چې تاسو دی وی وی روپۍ د پاره په کور کې څو روپۍ لرې هغه ته اقتصادي پلان جوړ کړئ چې زمونږ ستاسو اقتصاد ښه کېږي که نه نو په دې خاطر جناب آشنا صاحب مونږ پروګرامونه پیل کړي دي ډېر ښه ښه پروګرامونه دي وخت اړتیا ده ټول په یو یوه اجازه راکړئ یوه لنډه تبصره ده چې دا د ځوانانو نظر دی چې تاسو اطرافو ته ووایئ ولې هلته کار ته نه ځي که اطرافو کې شرایط مساعد کوي چې هلته برېښنا نشته په سکتوري خصوصي فعالیت نشته هلته امنیت نشته ډېر نور سهولتي خدمات چې تاسې باید ورته ووایئ چې ورسو لکه صحت تعلیم دا شیونه نشته نو هغوی به په تش لاش یعنې څه وکړي په هر صورت زه دې دپاره چې تاسې مجله لرئ ډېره مننه کوم ستاسې د راتلو نه ډېر تشکر تاسو نه ډېره مننه